دا قرآن غند کتاب په جهان نشتا منکران تیو سائی کی امان نشتا نو دینا زلا زمان پخولی پیغمبر شو دا هغه پشان او چت یو انسان نشتا پټولی د امبیاو کې سردار دی دا سیخ کولی نزنین دا سبحان نشتا هم مولا کادی پلا کرو دا قرآن پا دی جہانا پس دا مرن کادی پیا حلت دوان نشتا مرتبا بدرت درکڑی پا قیامت کی نو دا دنیا دا فانی زائی ترین آئی روانی او دا قرآن پا خاطر دا نقصان نشتا یا اسلام دا شاکر وائی مسلمان نو دا غیو دی بل کتاب دا